السلام علیکم، سبسکرائب کیجئے ہمارے یوٹیوب چینل کو اور بیل کے آئیکن کو دبائیں ہمارے لیٹسٹ ویڈیو سب سے پہلے دیکھنے کے لیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، التفسير بدي مبارك درسوك منك سورة البقرة اليوم وسورة البقرة منك يوصل دريتي أنا من آيات السيدري، چونکہ دا دورہ دا احکام و دا حکم و سر تعلق ساتھی بعض زینوں کی بخبر ڈیرو دی اور بعض زینوں میں دیسی چلاغی نمون تیری ہو اور روان رزو کی انشاءاللہ نو کسوک دوئی چی دا ہو شعبان میں اشخ پیدو والا دا امیلہ دلت لگیے نو روان خصوصاً آخرانی دا لسی پاری چیری یا دا آخرانی من قرآن مدی کی احکام دو دیش کی نسبت دا اولانی سی پارو نوال تبیا بس سورتون و دیسی بس زیر و دیسی چاگین و بلکل تیری منگ خبر دا رجوع کولا سنگ فرشوی لا ولی فرشوی لا رمضان فضائل در رمضان فضائل او دروجی فضائل حکمتونا فوائد اگر من پروم بین کرو او دغه یو آیت مونږ ویلو چې هغه د روژې سره تعلق ساتي، یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. دغه نه بعد الله سبحانه وتعالی وی د آیت به ووایو، ترجمه به وکړو، بیا به مخې ته احکام او مسلې هغه به بیانو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أياما معدودات. يوسور زيد شمار دي يا يوسور زي شمار كلي شويدي. تا خبر اونک پروم بین اکڑو چا اللہ سبحانه وتعالی پا دغا آیت کی او پا دی خبر اکی ترغیب ورکی مؤمنانو تا چی در روجی دا عبادت او دا بندگی دا اللہ پا شوق سرکو، یکی باز خلق دیتی چاہو تا در روجی گرانشیوی خواہشاتو دلیسا او دا شیطان دلیسا. بعض دستی دیندار سپینگیری بوینی بودیگانی بوینی چی اغوی لروجه نیوه نقصان ورکی خواقه با در روجه بیام نیسی، اطور توه چی شریعت تا تا معافی کرده و هیس خبرنو نا بودی نمطمئن که او یو غد پت سڑه بوینی چی سهر بطور تیاره مزدوری لرشی رشپی واپس رازی دے لار لٹی چی پا ستری قدر ہو جی راشی تپوس بو کہ بس سی دغرہ بانی رازی سے چل رہا بانی کی گئنو چی کہ زب خوراک ورکو مسکیناو تا سی چل لے بس سور کے تا مسکیناو تا خوراک چی ہر سڑے بس قل زلدی غواری کنی نیسی جو غریبان اللہ خوراک ورکو نو دا خبرہ آغا خلق کی چی اگوی تردی عبادت اہمیت نہیں مالو او چی چاہتے اہمیت و ثواب
معلوم شي پرون منگا فضیلت او ثواب بیان کو نو که دغه جذبه د چا په زړه کې وي هغه بیا که ته ورته ووایم چې الله درته معافي کړې ده خو هغه بیا هم کوشش کوي چې دا عبادت ما وکړې. یوه خبره چې انسان له تیزي ورکوي پرون موږ ډېر ذکر کړی یوه پکې دا د ایام معدودات د شمار ورځې دي. داسې خو الله نه دي ویلي چې د کال چې څومره ورځې دي روجې نیسئ، داسې نه دي ویلي. او دا نه دي ویلي چې نیم کال روجې نیسئ، دا نه دي ویلي چې درې میاشتې دوه میاشتې، ایام معدودات یو میاشت. یوه اهمه وجه زموږ د خلکو د دې عبادت سره د نه عادت کېدو هغه دا ده چې زموږ پښتانه خصوصا او عجم خلک عموما هغوی د دې نفلي روجو اهتمام نه کوي، بلکې ډېر پکې د دې نه لا خبر هم نه دي چې داسې یو روجه شتي چې هغه د پیر په ورځ به نیسي، د جمعرات په ورځ به نیسي، یا داسې روجې شتي چې په میاشت کې به درې ورځې نیسي، یا د عرفات روجه ده، یا د عاشورا روجه ده، یا د شعبان د میاشت عام روجې دي، د دې نه دي خبره. دا کار هغوی بوډایګانو له ښځو له ورکړی کور کې، دا خبره ما مخکې هم کړې وه. نو زنانو ټیکه اخیستې ده سړو نه دې کار، دی به بهر هر څه کوي خو زنانه دا روجې نیسي. خیال م کړی دې خبرې چې ده که نه کور کې زنانه دې خبرو ډېر اهتمام کوي په نسبت د سړو، نو دا زموږ دپاره ګوره د شرم خبره هم ده، د خوشحالۍ نه ده چې هغه کمزورې مخلوق سره د هغه کمزورې بدن روجې نیسي او ته په خبرو چې راولږي دا کوم او دغه کوم او داسې کوم او یو څو ګنټې ته ځان د خوراک څښاک نه نیشي منع کولی. د الله د هغه هم د الله دپاره. نو داسې ډېرې ورځې خو نه دي، الله وایي ایام معدودات، یو څو د شمار ورځې. او چې دا د شمار ورځې یو څو دي، دې ته مې یو سړي خرتم راچولی او مخ یې وران کړی، نو دې به د ایمان په کومه درجه کې روجه راشي. د عباس سم ماتم ته به چې غم دی چېرته بیا راله روجه او بیا لکس، دا خو د خوشحالۍ ورځ ده. او د دې خبرې احساس به تا ته د عربو په دې ملکونو کې کی روجه چې کله راشي د هر څه سې رڼا رڼا شي، د خلک داسې ګرم ګرم شي، پته لګي سړي ته روجه راله. بیا چې دا روجه ختمه شي د اختر په سهار د هر څه ساړه ساړه پرې خلک مو خپه خپه. او زموږ په ملکونو کې دا روجه چې راشي هر څه ساړه شي، خلک ټول خپه دي او جګړې دي او کنزلې دي او ګیلې دي او شکوې، او اعلان د اختر نه شوی چې خلکو به اختر راغلی. دغه عبادت نه ځان خلاصول غواړي، نو الله وایي ایام معدودات، یو څو د شمار ورځې په دې کې هم ستا دا حال. فمن کان منکم مریضا، نو هغه څوک چې ستاسو نه بیمار او على سفر یا سفری فعدتم من ایام اخر، نو په ده باندې شمارل دي د نورو ورځو. نو دې ځای کې خبره ده دننه، تاسو کې چې څوک بیمار او مسافر روجه ونه نیوه، دا خبره پکې دننه ده. شمارل دي په ده باندې د ورځو نورو د پاره د قضا راوړو، دا پکې دننه ده. د دې ورونو څه علاج وکړي یاره، ګړزه جوړه اووم دی که اتم پیر دی او د پاسې به څه شی واچوي څه چل ورسره وکړي. په ده باندې شمارل دي د ورځو نورو د پاره د قضا راوړو. او د مسافر او د بیمار مسله ده تفصیلا روانه. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، او پاغ کسانو چې طاقت د روجې نه لري فدیه ده چې طعام د مسکین دی، خوراک د مسکین دی. دلته دوه خبرې. بعض علما وایي چې دلته مطلب دا دی چې هغه که تاسو ته یادي موږ هغه اولنۍ مرحله ذکر کړې وه، که څوک روجې نیسي ودې نیسي او که څوک نه نیسي هغه د مسکین له خوراک ورکوي، دا د هغې متعلق ته نه وي، دا آیت منسوخ دی او دا خبره منسوخ ده.
نور مفسرین وی لکه عبدالله بن عباس رضی اللہ عنہ ما چی نا دلتا خبر دا آغا کسانو دا چی آغا میشه بیمار دی یا دا عمر آغا درجی تا رسیدلی چی طاقت ختم شه دا مسلم تفسیرن روانه دا مخی فمن تطوع خیرا نو چاچی پا خوخی سر اکرنی کی فهو خیر اللہ نو دا دیر غرد دا غد پارا اللہ وی عبادت چی کوئی نو بیخوی پا خوخی کوئی پر اون تندی کوئی چی خوشحال ای دینے کیت وَأَن تَصُومُ خَيْرُ لَكُمْ او چی روجی ونی سینو دا دیر غرد استاسو دا پارا دا آغا چا سر دا خواست لکا اولا کی روجو اختیارو نیسی او کنن نیسی کنن نیسی مسکین لخورا کور که خواللہ وی نیوی سی دی غور دی واس مکی دا خبر نا چی نیوی غور دی واس خوبی نیسی لازم لگه چی دینا بعد چی رکم آیت تی پا دی که بیا اللہ خبر لازم کرا چی نا هر مسلمان ابا روجه نیسی وغا شروع تا تا بینو میں انشاءاللہ چاہا کم شرطو نیچی داخل درس روجه لازمی وَأَن تَصُومُ خَيْر او چی رو جوانی سینو دا دیر ورد ساسو پر ان کنتم تعلمون کچرت تاسو پوئی گئی و دیجی که آغا شروط باول بیان کچی داغی دلس رو جواجیبی گئی و رو جلازمی رو جب هر چانه دلازم الا دا چی دا شروط بکی دا کمی خبری چیز زکر کم چی دا پکین پا دا میں روجہ لازم دا اولین شرط او دا دا ہر عبادت تا پارا دے اسلام چی دے با مسلمانی اول اللہ سبحانه وتعالی دا کفار و اعمال اغنق قبلی یو کافر کا نیک عمل امکے خکار امکے خدا تی نقبلی گی وجہ داری چی دا چی تا کلمہ نلوی لی نو اسلام بنیاد دے دا عمال دا قبلی دو یو سڑے دے روجی ونیوی او مسلمان ندینو دا روجی دیدن نقبلی وما منعهم ان تقبل منهم نفقاتهم الا انهم کفروا باللہ ورسوله اللہ وی دیدوینی چی دا نفقی و صدقی دا نقبلی دا دیدن اسی چی دوی کفر کرے دا ولنی شرط بیدلت دا خبری ساتی که چرت کافر دا روجی پا درمیان کی مسلمان شو پا منز کی پینزل روجی تیری شید و مسلمان شو سوار لس تیری شید و مسلمان شو نو پا دبانی در روانی روجی لازمی دی اگر تیر شیوی پی ندی او نو بلائی قضاشت اگر که بعض علماء با امان قضا دا خو سنگ تا پا اگر من دیو دیسی کار قضا را اولی چی پا اگر وقت که اگر دا دی لائق نو نو دا پینزل سورزی چی تیری شو اگر کافر رو دا اگر ندا قبل دنه نو سو دا تا خود دوم را دا که دا ورزی پا منز کی مسلمان شو لکه مازیگر کی مسلمان شو یا ماسبخین کی نو دا باقی ورز با خوراک سخاک نکی نوردو بیدو پورز اگر دیتنگ خود مسلمان دیکن خواه کمی ورزی چی تمخ کی تیری شوی لائی قضا پی دا غی قضا پی نشتی والله عالم دویم شرط بلوغ چی دا سڑے با بالغ چی بالغ نی دا مکلف نده علی بن ابی طالب رضی اللہ روایت تے سنن ابی داود کی دے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رفع القلم عن ثلاثة دریق اسم خلقنا اللہ قلم چد کرے عن النائم حتی يستيقظ چودی در پاسیدو پوری وعن الصبی حتی يبلغ اما شم تردی چی بالغش وعن المجنون او لیوانے ترسو چی عقل نیرا غلے نو دا دریق اسم خلق دا دوینا اللہ قلم اچت کرے دوی سر حساب کتاب آگا نکی بدغ حال کی نو پا ما شون بانی روجی ندی لازم کسو پوری بالغ شوئے نی او دا بالغی دو دا نارین دا پارا دری علامات دی سلی دا پارا خلی دا پارا سلور دی یو علامات دا چی دا نامن اللان دی دا نامن اللان دی او دا قبول پا خوشا که او اختر او خیج دا دی سر دا
الگ دے او کہ جنی دا د دوان بالغی دوی من خدار چی دوی تا احتلام ہوشی او دا دوانو دا پارا دا او درے من خا چی پینزل اسکالا عمری پورش او سی او معشوم دے الگ دے یا جنی دا نا او اختو دا علامت پا کشتی او نو تا احتلام شوئے نوز دا تا بناسی او دے دوان خوتا کدے شلو کالو تا ورس دوم معشوم دے پینزیش دور نا اوز گورا پینزل اسکال دے ورس بس اگر کا غدوان اخی ندی اخکار شیو خود دے پینزل اسکال و سرا دے سشو دے بالغ شو او جنی دے پار سلو رم نخ چی کلب دے حیز دے وی نراش دے سر دے بالغی گی از اون پا دے ملکونو کی لوی سڑے بیو پا دوی روجی لانا اوڑی شلو کالو علک بیو باغر روجی لازیم نیدی او کدی تو وی چې دا ماشوم دی مزدوری ولی کوي نو بیا به دله سم جوابونه درکړي او کدی تو چې دی روجه ولې نه نیسي غریب سکول ته ځي او غریب کار له ځي او غریب پلانې ځي او پلانې ته داسې د روجې د پرېښودو هغه شرعي وجه نه ده د الله نه حیا او شرم په کار دی چې کله ستا ضرورت وي او چې کله د دنیا خبره وي نو بیا به کې د ماشومتوب ته نه ګوري او چې کله د الله مبارکې خبره راشي نو بیا ماشوم شي او بیا بیمار شي او بیا کمزوری شي او بیا هر څه شي نو دا خبره یاد ساتئ چې ماشوم کې کله دغه درې علامات رالو الک دی او جنۍ څلور علامات د دې هغه بالغ شو چې بالغ شو بیا به روژه لازمه ده. دلته یو بله مسله هغه ده چې کله ماشوم ممیز او خیاري او روجی ولا نقصان نور کی نو دے پر روجو بنے دت کول پکاری زمن کے معاشرے کی دی سے مور پلار با کم ملاوی کی چاہ گھر کوالی نا چلا معشوم روجی لازم ندی وغا پینے سی دا معشوم چی تپی دوڑو کوالی نا روجی نیسی دے بے چلو شی دے تا روجی نیو آسانی دے اس رادت شی لکہ سنگ چی منگ جمعات کی معشوم نپریدو دا زموږ علاقو کې یو طریقه ده چې ماشوم به جومات ته نه پرېږدي بیا شپېتو کالو شي مراکاږی جومات ته خو نه ځي بیا په وړوکوالي کې تا ځغلولی دی جومات ته خو دلته ګوره پلار روانې ماشوم یې ځان سره روان کړی منزله درس ته دی عادت کېږي دې ماحول سره چې لوی شي بیا دغه ماحول سره تعلق او دغې ته تګ وته اسانی مشید رو کوالی نو وزغل دی بسر ایشی بی نو معشوم لتربیت ورکول دو رو کوالی نا صحابه کرامو رضوان الله علیهم اجمعین داغون اصابیت دی بود اخپلو معشومانانو بی روجی نی بی نو دی نور دو بیدو تنیج دی با اغوی بیا روجه با پورکولو تگرانی نو بیا بی پلوبو پسشی که مسروب کلو چی دا روجه پورکی دل ماشوم تربیت ته چې ته عادت کې په دې باندې وړوکی واخی دی چوټۍ په ورځ روژه نیسه ورته وایي زه به دله انعام درکړم که تا روژه ونیوه نشي پوره کولی داسې پوه چې مازدیګر نه به د ماښامو پورې څه نه خوري ماسپخین نه به د ماښامو پورې څه نه خوري ورور به عادت شي خو څه ناشنا خبره ده چې کله د عبادت خبره راشي زموږ په دې بچو باندې زړه ډېر سوځي او دنیا په خبرو کې والله کله زړه سوځي زموږ زړه نه سوځي نو دې کې دا خبره یاده ساتئ چې ماشوم کله هوښیاري او روجو له نقصان نه ورکوي نو په روجو باندې عادت کول پکار دي. بله مسله دلته دا ده چې یو ماشوم د روجی په منځ کې د رمضان میاشت په منځ کې بالغ شو نو تیر شوي روجی پرې نشتي دې چې پاټین کې په ده باندې د روجی لازم نه وي. درېیم شرط عقل نو په لیونی باندې روجی نشتي ځکه چې دی نه پوهېږي او الله سبحانه وتعالی چې موږ رانیسم نو ګوره د دې عقل له لاسه م رانیسي او چې د عقل دې لرې کړو بیا هر څه ختم شو او دې دلیل دغه
تیر شوی خبره کی تیر شو. سلورم شرط دا دی چې سړی په خپل علاقه کې خپل ځی کی او مسافر نه وي. دا شرط دی د روجې د واجب کېدو. په مسافر باندې روجه لازم نه ده. مسافر ته اجازت دی که هغه روجه نیسي او که نه نیسي، او که وی نه نیوه نو بیا به قضا و بیا راوړي. د آیت کې تیر شو کې فمن کانه منکم مریضا او علی سفر، په سفر دې روجې ونه نیوه، فعدة من ایام اخر، نو بیا دې په نورو ورځو کې قضا راوړي. دا غټه مسله چې خلکو جوړه کړې ده چې مسافر روجه نیوی شي او که نیشي نیوی او که وی نه نیوه. بلکې چې څوک په سفر کې روجه ونه نیسي، زموږ د خلکو ته د بېدینۍ په نظر ګوري، د بېدینۍ. او دیندار هغه چې ګس جبه د تندې نه راوتي، نه پوهېږي او نه په بل صحیح عبادت پوهېږي، خو روجه نه ده ماته ګر زار شه د تقوا نه. دیو کال عمر کې حج له تللی وو، نو هغه بس کې ډېر کسان وو، نو هغو ته ما ته وي ته څنګه روجه ته ونه نیوه چې کله ما احرام واچوه ما لما ونه نیوه. بیا به کې درې څلورو داسې مولیان ونته کې وو، کورني ونته کې، نو هغو به یې څه خبرې ترې م وکړې، خو ما به ځان داسې ننګار کوم لګیا وي چې سړی په دلیل نه پوهېږي، په خبره نه پوهېږي، ده سره به څه کي. ما تاسو نن نه عمره او روجه به سړی ماتی، بیا عمرې له څه ده راتللو وایي بیا صحیح ده. څه تقریبا داسې اته بجې وې که اته نیمې وې سهار چې موږ حرم ته ورسېدو، او سمه ګڼه او بل شان ګڼه کې د آخري عشره د آخري لس ورځې موږ طواف وکړو، د دوی بد حالو زما ورته خیال و، او نه په دې طواف کې دعاګانې او نه خوشو او نه دغه، بس ټول دغه سوچ دغې سره و چې یخې اوبه به څنګه او کمزي کې به سوچ. ما ته پته لګي چې سړی دغه ټیم کې تږی څه حالي ده، د دعا غواړي. بیا دې صفا مروا کې ما ته ووي وی چې یو تپوس ما څه تپوس ته وي لکه دې ټیم کې سړی ماته کي غواړی دی چې د سره ونه نیوه په سفر کې، خو زموږ سوال داری چې لکه ویني بیا ماتی ما نو تقوا خو دغه ده لکه موږ تاسو شروع کړی ده اوس پوره کړي ده ماښام پوره د ځان نه داسې تقوادار جوړ کړي دي یا اسلام یوازې تاسو پیژنئ. الله وی وی په سفر کې ماتی کا، پیغمبر وی په سفر کې ماتی کا، پیغمبر په خپله په سفر کې روجی نه دي نیولي، په بعض سفر کې دي نیولي، صحابه کرام دي نیولي، په بعضو کې نیولي په بعضو کې نه نیولي. ته راځي نن د ځان داسې تقوادار جوړ کړی دی به څه پوه شوی په دغه عمره په دغه دعا هیڅ بس چې خلک سبا له دا ونه وایي چې په سفر کې روجه خوړلی نو په خبره ځان پوه کوي بیا به کې تاسو ته مشکل نه وي. بنیادي خبره ده، ده بنیادي چې ټول اختلافات په ختمیږي، دا اجازت الله ورکړی بس خبره ختم شو. د الله په مخ کې به ترې چا خبره راوړي، د الله په مقابله کې ته چا خبره د بعض خو د حدیثونو نه الرجي ده کنه، د رسول صلی الله علیه وسلم د خبرو سره الرجي ده. نو دا خبره په دې قرآن کې ده، ورته کولو کې سوره بقره وي، دا خو الله وایي ورته ووایه. نو د الله په مقابله کې به تاسو سره څه خبره وي؟ بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم د حدیثونو چې څومره کتابونه دي دا مسلې دا بابونه پکې راغلي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې، لیس من البر الصيام في السفر. صحابه کرام په یو سفر باندې ووتو، یو سړی راولېدلی دی پروت دی، خلکو پې سوری جوړ کړی، دا ټوکي پې له پاسې نیولي. رسول الله صلی الله علیه وسلم دا پلانې سي چللی والا راوي رجل قد ظلل عليه، خلکو پې سوری جوړ کړی ولاړ دی سي چللی دی یا رسول الله روجې ده. نو رسول صلی الله علیه وسلم داسې دومره غټه نیکي خو نه ده په سفر کې روجه نیوه چې دا حال دی. بیا د خلکو د خدمت نه ووتي، د سفر نه ووتي، نور دي مصروف کړي ټوکي نیولي ده چې دی پروت ته روجه نیولې. هغه مسلې راځو چې چاته اسانې، هغه جدا مسله ده، خو عامه خبره ده اجازت چا ورکړی؟
الله ورکړې ده، الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورکړې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم فعل له صحابه کرام فعل له د دین بعد چا خبره لته پاتې شو. بل مسله دل دا خبري جوړول چې دا باغ وخت کې و چې کله خلک په شونو ګرځېدو بو خانو ګرځېدو سبحان الله ته پوه شو خو د امت غټو علما په دې خبره پوه نه شو. ته نن دا خبره کې الله ته دا پته وکړه نو چې څوارلس سوه کاله بعد به جهازونه راوځي پته وه دګه ګاډي به وي کنډیشني به وي پنکې به وي نو بیا ولې دا نه وي چې څوک په سفرې پیغمبر ستا په دې زمانه کې او تا ته دې نږدې زمانه کې هغې بعد نه خبره خو الله نه ده کړې نه پیغمبر صلی الله علیه وسلم کړې او دا دین د هرې زمانې او د هر قوم او د هر وخت دپاره دی. نو بیا خلاصه یاده ساتئ اګر که تفصیلي مسله ده خو ډېر تفصیل نه شو تللی او په دې باندې الحمدلله زما درسونه دي د روجې احکام او مسایل تیر شوي کلونه یعنې مخکې کال ما کړي وو عمدة الاحکام حدیث موږ بیان کړي وو هغه واورئ هلته بیا ما ښه تفصیل کړی. حاصل دا دی چې روژه په سفر کې روژه نیوه نه نیوه ستا مرضي ده. دا بنیادي خبره ده اولنۍ چې ستا مرضي ده. دویمه خبره چې دی ونه نیوه بیا به قضا راوړي. درېمه خبره دا پکې نشته چې دا سفر کنډیشن ګاډي کې دی او که دا په است او که په خر دی. څلورمه خبره یو سړی دی سفر ولا نقصان ورکوي نو په ده لازم دي روژه ماتول لازم دي ځکه چې سفر ولا نقصان ورکوي. دویمه هغه سړی دی چې نیوه او نه نیوه دواړه ورته یو شان دي. یو سړی دی په جاز کې سفر کې په ګاډي کې ما ته څه مشکل نشتی کنډیشن لګېدلی نو دې ځکه بعض علما وایي چې نیوه ولا غوري بعض وایي نه نیوه ولا غوري. خو کومه خبره باندې چې زړه مطمئن کېږي هغه دا ده والله اعلم چې نیوه ورله غوره دي. د هغې وجه دا ده چې ذمه زر فارغه کول پکار دي چې د الله حق دی. دویمه دا د خلکو سره روژې نیوه د اسانی په نسبت د دې چې بیا سړی وروسته قضا راګرځي. نو په دې حال کې روژې نیوه غوره دي چې کله سي چې کله ورته سفر اسانی او چې مشکل ورته جوړیږي او ضرر ورته رسي او نقصان یې بدن ته رسي بیا خو به لازم دي چې دی به بوزه کوي. او نور بنیادي مسله موږ بیان کړې چې د ده خپله مرضي ده که نیسي او که نه نیسي. ښه که څوک یې ونه نیسي نو هغه ملامته کوم ځکه چې هغه د الله په خبره عمل کړی دی. اوس الله ما له رخصت راکړې دی چې ستا مرضي ده روژه نیسي او نه نیسي په سفر کې ته راشي ما ملامته کوي ولې مې ملامته کوي انخله پورې مه چې ته یم بیا ونخلې پورې او دا تاسې چلو کو او دا دې ویلې او دا څنګه نه الله ولې اجازت ورکړې ته د الله نه ښه نه پوهېږي. لا تقدمو بین یدی الله ورسول الله د الله د رسول له مخکې کېده نه دي په کار. نو دا د سفر د مسلې طرف ته موږ اشاره وکړه چې په دې کې زمونږ د عوام او مولیان هم دي سړي چې هغه په دې مسله کې سختي کوي نه روژه نیوه غوره دي او په هر حال کې غوره دي. نو موږ دا وایو چې هر حال ټکې ورسره لګول ناروا دي. وایي چې الله اجازت ورکړی چې الله اجازت ورکړي نو بیا ما ورته څوک یو چې هغه رخصت نه یې منه کړو کوم رخصت چې الله ورکړی. پنځم شرط پاکوالی د حیز او د سلویختۍ نه او د شرط زنانو دپاره. حدیث کې دا راځي ام المؤمنین عائشه رضی الله عنها روایت دی چې کان حیض علی عهد النبی صلی الله علیه وسلم فنؤمر بقضاء الصوم ولا نؤمر بقضاء الصلاه. صحیح مسلم کې چې د رسول الله په زمانه کې موږ ته به حیض راتو روجې به موږ پرېښودې او مونځ به هم پرېښودې بیا به موږ ته وویلی شو چې مونځ به نه راګرځوئ او روجې به راګرځوئ. نو څلویښتۍ په حالاتو کې د حیض په حالاتو کې زنانه روجې نشي نیوی. او کله چې یو زنانه پاکه شوه د حیض نه دا همه مسله ده د حیض نه پاکه شوه او له غسل یې نه دی کړی او بانګ د سحر وویلی شو نو دا روژه صحیح ده ځکه چې حیض ودرېدلی
د دې دې مثال چې سړی د جنابت په حالات کې مثال د خی سره کورواله وکو چې راپاسې دوه اعلان بم په دې کې د سحر بنګ یو د شه دې جنابت په حالات کې و د شه دې نو وخت راپاسې د موز دې شه او د روجی نیت یو نو روجی څه ده هغه صحیح ده صحیح بخاری صحیح مسلم کی دا حدیث تے دا ام سلمہ رضی اللہ عنہ و دا عائشہ رضی اللہ عنہ نم دیس روایت نقل شوئے دے چاہنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کانا یدرکوه الفجر و هو جنوب من اہلی پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کلنا کل سہر موز با دیس حالات کے لاغے چاہ غبا جنابت پا حالات کے ثم یغتسل و یصوم غسل بوکو رجب اینی والیو مکم زنانے چی دا حیزنا پاکشی مطب حیزی ودری یا لالنبلی نی سہر بانگوی نروجے صدا سیدہ بلا مسئلہ کچرت او زنانہ دا خبر محسوس کی چی دا وینا دن نقل کی گی لیکن وینا روان دا و توتا تیار دا دیسی وقت محسوس شی او روانو زی بہرتا نو دا بروجی نیسی او روجی سیدہ ذکر چی اعتبار اگر وینا را و تول دے دن بدن کی کوینا او خوزی گی انہوں آغاز فرق نہ کئی بلا مسئلہ یو زنانہ لدہ جائز دی چی آغاز گولے اخری دا دیر پارا چی دا حیز بن کی چیز دا رجیوی پورونی سم پا شرط دا دی چی نقصان والا نہ ورکی او کدہ گولے والا نقصان ورکی نو بیا با دا گولے نخری او کدہ نقصان نہ ورکی ہم جائز خودی خو غور دا دی چی دا گولے استعمال نکی او دا غی وجه داره چی دا رسول سلم بی بیانی دا صحابه کرام بی بیانی او دا غلط نیکان خلق دا دوی ندانی نی نقل چی اگوی چی دا دیسی کوشش کری چی دا حیث سکی دا بن کی بلکه دا اللہ پا تقسیم بانی رضا پا کارت چو سرال دا اللہ ترپنا مخداج سردیو کی روجی دی نینی سی و باید ورست دی روجو قضا راوری نو دا و مسئله چی دا حیز او دا سلو تعلق ساتھی نورم دا سے مسائل دی دیر مسائل بھی زمان ذہن نو بہری نو کچھا تبی سے اشکالی تپوس کولیشی الحمدللہ دا تپوس دا سلسلہ دا سا دی سے یو وقت پوری خاص نہیں ہر ٹیم جتا اس سے مسائل رہی سے اشکال لائشی دا مبارکی تپوس کولیشی و دا مسلمان شان دے فاسألو اہل الذکری ان کنتم لا تعلمون تپوسو کی دا علماؤنا دا علم دا خواندانونا کلی چا اللہ وی تاسو نپوئی شپگم شرط طاقت دا روجی دا نیو طاقت استطاعت مجی چا با دا چا چی طاقت نی دا غبی مسئلہ جدا دا اون دی آیتونو رنوان آیتونو کی برایشی چا اللہ وی یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر اللہ ستا سولا پارا سانتیا غواری دانو غواری چی سختی جوڑکی نو کل چی و انسان بیمار شی نو دا بیماری پا دو قسم دا ایا دیسی با ہوایو کل چی و انسان بیمار شی نو دا بیماری پا دری قسم دا اولنے آغا بیمار دے چی روجہ والا نقصان نورک نو دے با روجہ نیسی لکه ده سر دل زوکام سو معمولی بیماریانی منگ نبگی دیسی تا پوسونه شیوی دی وره زماوی با ده سر دلی جی روجه او سید روجه منی سا او زغ ده سعودی عرب نم لارشا کورتا مزدوریم پریده نه نه دغی که ده سر بیا نمانی خود ده کدی که سلار کیگی جو که بی سر می دلی وره پا دی قسم بیماریانو که روجه ما تول دا حرام دی دوی ماغا بیماری دا چی بیماری وقتی طور دا خروجه ولا نقصان ورکی لکه یو سڑه دا اپریشنی وکو او ڈاکٹر و توی چی تبا پینزو رجی روجه ننیس دوی کتا روجه ونیوینا که دیشستا
د بیماری د تکلیف خډیر شي د زخم خنه شي او پر دوايي جب لازم استعمال نو دې بل روجي پری دی او به قضا راوړي او داوی خبر هم دلته وشو فمن كان منكم مريضا چې څوک تاسو کې بیماری روجه ونني او فعده من ايام اخر دلته مراد هغه بیماران دي چې بیماری څه ده وختي تور ده بیماری وختي تور ده نو دا هیڅ خبره نه ده کدی روجه ونني څو وروسته به قضا راوړي درېم هغه بیماری چې دغه بیماری اوږده ده او د انسانانو د علم او د پوهې مطابق دغه بیماری نښه کیږي نو دې به د هرې ورځې په بدله کې یو غریب له خوراک ورکوي به مړی لکه یو سړی د ګردو بیمار دی ګردې خرابې دي یا بالکل ختمې دي او روجې نشي نیوی یو سړی د بله بیماري ورته ده چې ډاکترانو ته وایي چې ته قطعا روجې نشي نیوی او بیماری دې سیده چې انساني ذهن مطابق هغه نخه کیدو انساني ذهن ته بده چې الله خو ښه کولی شي خو د انسانانو د قانون مطابق هغه نخه کیږي نو دلته هغه خلک مراد دي وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين او کوم خلک چې روجې طاقت نه لري ادا دي او دویم د دوی سره بل کس هغه دی چې بیماری په نشته خو بوډاوالی دې درجې ته رسولی دی یا بوډۍ ده یا بوډا دی چې د دوی د جسم طاقت ختم شوی نو دوی به هم د یو ورځې په بدله کې غریب له خوراک ورکوي او روجې دې نه نیسي ښه دلته یو خبر مخې ته راغله هغه ده بعض هغه بوډاګان او بوډایګانې دي چې هغه د عمر هغه درجې ته رسېدلي چې عقل یې خراب شوی نو په دوی باندې بالکل روجې نشتي او نه پرې د مسکین هغه خوراک شتي ولې عقل شرط دی مخکې ذکر شو نو دی هغه درجې ته ورسي ګډې وډې وایي دیسی لیوانی عقل لری که ده مطلب دانی که دیسی لیوانی جب ده یو حل که و قتل که و مندی وی پا کسو که و نه چی دیسی درجی تو رجی خبری گری وڑی کهی پا خبر نپویگی پتو تا نیشتی زس کوم زس نکوم نه در وجه نه خبری نه در منز نه خبری عرصه تیرش نو با دوی بانی بلکو روجه نیشتی بیا دا فدیه چې ده نو طعام و مسکین مسکین له خوراک ورک مولی که یو ټیم نکه دا ولې ته سالې ورکې وریجې یا بل څه شی او یا پخلی کې او غلی ورکې چې وی خوره ونه جایز دي خدای ساتئ چې دغه روجې نه مخکې به فدیه نه ورکې د کومې روجې لپاره چې ورکې دغه چې عبادت له هغه نه دی وخت اوس یو سړی دی د شعبان په میاشت کې دیرش غریبانو له خوراک ورکوو وایي زه روجې نشم نیوی دا طریقه صحیح ده غلطه ده نو نن د روجې نن د روجې مثال کې ورځ ده نن ته خوراک ورکوو یا نن ورځ ده سبا ورځ ده بل دې درې ورځو هغه دې بیا په څلورمه ورځ ورکوو دا صحیح ده او انس بن مالک رضی الله عنه دا غنه دا نقل لی چې هغه کله بوډا شو او روجې نشي نوی نو هغه به دا ټول راجمع کړو په یو پیر په اخره کې او هغو له به یې خوراک ورکو نو دا اسانه طریقه ده چې اخري روجې او ته څو روجې چې دي نه یو کم دیرش دي پنځیش دي شل دي دغه په اندازه باندې تقریبانن راجمع کې اور خوراک کوي خدای غریب ګره دا مطلب نه لري چې لاسی ته تنی ولې دا خبرونه مخ کی ذکر کړي درسونو بیا موږ خلک بدی غریب پسې ګرځي او خو کې گاونډي یا غریب سره ډوډۍ نه خدای گاونډي ته نه ګوري دا غریب په کار جلای شي نه ولې ستاسو په کلی کې پلانې کور دا غریبانه اند
او خوراک او جامه او د دې نه کمزوري ولېګه غوړه خوراک نو دا د کې د نارو اوس پوره سړي په دې مسره کنه دا باز راشي نو ته پوس کې روزه یو قسمه بشره غوي چې بیماری دا ډاکټر وی چې روزه منیس یقیني خبره ډاکټر وی او ډاکټر ما مینې سبیا به قزاره و نو وی چې غریبانو له خوراک ورک دا مطلب چې دې نه لګي د عبادت سره سید دغه زی پوری شریعت ته اجازه درکو کروجی دی پرې خو د بیا قزاره وګرځو دې وسوي چې د قزاره نه یعنی د روزي سره نه لګي روزي سره نه لګي وسره عادت نه درو جو سره ځکه د ریباس صحابه کرامونه دا واقع نقل چې دغه سره وکس مرګره شو او چې ته ورلو روزي واوي نو یزي ته ورلو نو یو کس ولا سخورا کرو وستو چې کی خو یو به شروع او سید تو صاحب کرامو دوی تو چې ګوره په هر سره جنما دي روزي دي سید سید به بل چې ته تلړ یو ال ته به سخورا کړی دی به شروع کړي او یی اور وې زمو روزه او سید دې سره روزنه خرابي دریم زی کی بل زی کی بیا خوراک شروع کړي ناغور د غوسه شو او ما د ښکاري سي غالبون د ابو هريره رضی الله عنه نقل چا د غوسه شو وي ته داسې انسان چې عمر دی چې د روجې نه دي نیولي څه دي کې دې نه شي چې سړی د روجو سره عادت یو غیر درې پیری خطا کیږي په ورځ کې د خوراک کې خو ته نه عادت ځکه ناشنا دې عبادت سره ځکه ته درې پیری خطا شو چې کوم سره عادت دي هغه به میاشت کې نه خطا کیږي کله نه کله کې وشي خو نه دیرن کیږي نو دا اوسر نه دی عادت نو بیا کوشش کوي چې اوس ما ته هم د عالم ووایي چې په تا باندې څه ده خو مسکین له خوراک فدیه ورکړه او خبره ختمه شو نو دا څه داسې مرضي نه ده دا شریعت دی حالاتو ته به ګوري د هغې مطابق به خبره کې دا څو شرطونه شو شپږ ښه یو بله مسله مخکې لراله او ذهن کې راله یو سړی دی بیمار دی او بیماری هغه بیماری ده چې نخه کیدونکې بیماری ده درې کاله د روجې ونه نیوې او غریبانانو خوراک ورکو الله صحیح کړو کیدای شي داسې که نه شي کېدی کیدای شي الله ښه کړو اوس دی به څه کوي دا تېر شوي درې کاله خو د روجې نه دي نیولې او اوس دی ښه شو څه به کوي بل څه چلاوي ګرځي صحیح ده روزي به نیسي د علماو اختلاف شو دلته دی جواب دی الله ورته په وخت کې ویلو وي خیر د مینې سره فدیه ورکړم دغه د الله په خبره عمل کړی نو ذمه یې فارغه شوې ده نو دا خطا ده چې روجې دې ونیسي او دا هم خطا ده د جواب چې روجې دې ونیسي او فدیه هغه صدقه شوه هغه صدقه شوه دا کمزوري خبره ده اووم شرط بعض علماء شروط الوجوب کی ذکر کے اور بعض ابلزی کی ذکر کے غلط میں ذکر کو اور اگر نیت تھے اور نیت خود ہر عبادت تا پارا شرط روجی تا پارا نیت شرط اسی اسڑے دے دا سحر نہ دا ماخام پوری سو نہ خوڑو ذکر چی میدے خراب دا دا روجی صحیح دا ولی نیت دا عبادت نیشتی
لکه یو سړی راغی بالکل دا اودس په شان مخ لاسې وینځل او مسح یې هم وکړه او ورسره لکه ولي وایي ګرمي ده چې یخ شم د زه اودس نه صحیح نو دا نیت لازم دی په عبادت کې. بیا دویمه مسله نیت ځای چې دی هغه زړه دی په خوله باندې نیتونه نشتی د یو عبادت لپاره هم په خوله نیت نشتی او دا کوم نیتونه چې موږ هلته کوو نو دا میډ ان انډیا او پاکستان دي دا هلته جوړ شوي شریعت کې دی نشتی چې نویتو څه دی وبصوم غد نويت من شهر رمضان نديجي قد بدري خبري اولا ني دا نيت غلط دا نيت بخبل غلط دا جدا مسألة جشتي كنش دا نيت غلط او غديس ورز شروع كيجي دا سنة لکه اوس پنځشتمې روجې لته نیت کوي نو پنځشتمه روجې د کوم ځای نه شروع کیږي؟ اول شپه راځي، بیا څه راځي؟ سحر راځي. نور چې ډوب شو څلرویشتمه روجه باندې چې نور ډوب شو پنځشتمه شروع شوه، داسې ده که نه ده؟ بیا سبا څه شی دی؟ سبا د دې ورځ ده. بیا نو دا ټول یوه ورځ او شپه شو پنځشت، بیا به سبا هغه شپږشتمه ته چې کله د پنځشتمې په شپه باندې دا خبره کوي نو دا خو ته د شپږشتمې نیت کوي په دې ورسېدی و که نه؟ دا ته چې په کوم وخت کې لګیا یې دا کوم وخت دی؟ دا خو پنځشتمه ده. او ته چې کومه ورځ یادې هغه شپږشتمه ده، دا نیت په خپله غلط. او دویمه دا چې د قرآن او حدیث کې دا نیت نشتی. ما پسې یو کس راغی مخکېنۍ خبره درې څلور کاله مخکې، یاره مسلمانان حد درجه کمزوري شوي دي او بې علمه شوي دي. ما سره چا سره څه خبرې مبرې وکړې کس نه خیبر چینل باندې یو پروګرام چلېدو او د خلکو نه یې د روجې د نیتونو تپوس کولو ناشنا مسلمان دي وایي نیت ورنه ورته. نو دا خو ما ورته ستا په ذهن کې ته دا وایې چې دا عبادت ته خو دا سره شتي نه ښه دی چې ما یې نه ورته وایي، ما ته بد بدو کې تو روان شو چې دا مولا دی او دلم نه ورځي، نو د عوامو نه به څه ګیله کې؟ نو نیت ځای کوم ځای کې دی؟ هغه زړه دی. شپې نه ستا اراده ده چې زه به روژه یمه، اوس دا نیت شو. بله مسله نیت کې به جزم کوي، جزم جزم یعنې پخه خبره. متردد نیت چې دی د صحیح نیت نه دی. ونیسم او که ونه نیسم، ونیسم او که ونه نیسم، دا نیت نه حسابېږي. پخه خبره نیت چې روژه به زما یي. بله مسله لازم به د شپې نه نیت کوي به فرض روژه کې. حدیث کې راځي من لم یبیت الصیام، چا چې د شپې نه د روژې نیت نه و د روژه صحیح نه ده، خو دا به فرضي روژه کې. نفلي روژه کې که ته د ورځې د منځ نه نیت کوي نو هم صحیح ده، په شرط دي چې تا مخکې څه خوړلي نه وي او څه دې څکلي نه وي. لکه عایشه رضی الله عنها روایت دی چې رسول صلی الله علیه وسلم کله ناکله کور ته راغی، سحر لمونځ به وکړو، بیا به ملګرو سره ذکر اذکار جومات کې او د ملګرو سره ملاقاتونه او دین به خو بیا به راغی ورځې به دې منځ کې کور ته څه خوراک شتي که نه ما دې راکړي. هغه به یا رسول الله خو څه نه دي تیر کړي او نه څه شتي، او زه صحیح ده، به زما روژه ده، زما څه ده؟ روژه ده. رسول صلی الله علیه وسلم روژه کړه، دا اوس نفلي روژه ده، نو د منځ نه روژه کړه. خو دې کې دا شرط دی چې تا مخکې څه خوړلي او څه څکلي نه. بله مسله د روژې د پوره میاشتې دپاره یو نیت کافي کیږي چې زه به د روژې د میاشتې د روژې نیسم، الا دا چې ته په سفر لاړ شي یا بیمار شي او دغې د لاسه هغه نیت پرې شو، نو اوس به دا نیت بیا به یې درسره کوي. دې ورسېدی و که نه؟ نو په خوله باندې دا نیتونه میتونه دا نشتی. د هغې نه بد بیا دې مسلې له راځو
دا آیت پر پوری کو بیا بیا مسئلہ بیان کو دیکھ بیا درو میں زبدہ مسئلہ بیان کم چیرو جب پس سماتی کی خواہ خبری بیا رہنے اگ دی ناگی نباد اللہ سبحانہ وتعالی وی شہر رمضان میاش در رمضان الذي انزل فيه القرآن تنازل شوید پاغی کی قرآن دا در رمضان دا میشی فضیلت تا ومین سر خبر مخ کی تیرہ شو او دا منگ سر تشیر رجی جی رمضان شہر القرآن دے رمضان شہر القرآن دا مسلم مخ کی بین کرے کلی چی منگا دور شروع کولا چی قرآن پسوم مراحل نازل شئے دو کی او یا ما ذکر کرو تفصیلی دری یا دری یا دوا دو کم کم دی دا لوح محفوظ نا دا دنیا اسمان ترا کشوی دا پا یو پیر دا کا مراد دی دلتا او بیا دا لوح محفوظ نا پا دیر شکالا کی لگ لگ را کشوی دا دری و مرحلا دا اللہ نتربنا لوح محفوظ ترا غلی دا دری مراحل شو ناولنی دا دا لوح محفوظ ترا غلی بیا دا لوح محفوظ نا دنیا اسمان ترا غلی بیا دا آغزی نا دا بیت العز نا کمیز ترا غلی آغا بیا دا غتر آغلی دا دنیا تا با دیری شکالک مدلتا کسوک دا پوزو کی چا اللہ وی چا رمضان پر میشک قرآن نازل شوی دنو قرآن خود دیری شکالک نازل شوی مدلتا مطلب دا چی طول شهر رمضان لذی انزل فیه القرآن پا یو پیر دنیا اسمان ترا کشی او بعض علماء دیسی ہوئی چی رمضان میش آغا میش چی دا قرآن نازل دا بکی شروع شوی دی او زما غولنی در سنو ووری در قرآن پا بارکی معلومات آلتا منگا اورز او اغا صفت او اغا طول خبرم گلتا تفصیلن کرده و جسنگ نازل شه هدل الناس چه هدایت تید پارد خلکو و بینات من الهدا او خکار خکارا خبری ده هدایتی والفرقان او فرق راولی پا میز دا حق و دا باطل کی دا قرآن صفات او دا مسلم منگ سلمخ کی تیر شید کلی چی ما دا قرآن نمون ذکر کول التا من خط تفصیل کرد خود دیزی کی یو مسئلہ دا چلو شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن هدل للناس هدایت تا دخل کو دا پار او خکارخ کار خبری دا هدایت تی دو پیری دا تکیو نسنگ دو پیرین باز علماء داوی چا اولنی ہدایت نا مراد دا عقیدی ہدایت او دا دویم ہدایت تا احکام ہدایت خلکو تے ربو خو خلکو تے پیغمبرو خو خلکو تے آخرتو خو خلکو تے عقیدو خو او خلکو تے احکام و عباداتو مو خو او دینا او بگی نوری خبریم تی فمن شہد منکم الشہر فلیصم نسوک چی حاضر شستا سندی میاشتا نروج دیونی سی داغی یا فمن شہد منکم الشہر فلیصم نچاچی تاسو کی ولی دا دغمیاش فلیصم نروج دیونی سی دا دغمیاش دلتا مسئلہ اغدا میاشت لی دو دا او دا با اختصار سر ذکر کو اگر کا پا دی که دا علماء اختلاف تی و خوگد او پلن اختلاف تی او هر طرف تا علماء اقبل دلائل بینی چی مطالع دا حلال دا سپومی در خطو مطلع چی کم دی دا خو مختلف تی دا علاقو پوری تعلق ساتی پا دی من دا علماء اتفاق تی خو بے اختلاف پا دی کلی چی دا اختلاف دا مطالعو دا سپومی دا معتبر دے او کنے لے پا بل تعبیر سر بے دی سے ہوئے چی یو ملک کی روجا میاش ولی دے شوان نو طول مسلمان ملکون بروجی نہیں سی او کنا چی مطالع مختلف نو ہر ملک والا او ہر علاقے والا چی دا غوی مطلع یوی نو غوی بزان لروجا کئی زان لباختر کئی
پدې کې د بازو اداره چې د مطالعه معتبر نه دي چې کوم ځکه سپومې ولیدې شو د مسلمانانو په ملکونو کې نو په ټولو باندې روزه سه شو لازم شو چې ولیدې شو په ټولو اختر راغ دوی سره دلایل دي او دغې نه دوی استدلال کوي خود سوچ خبر داره چی بیا پا دی خبره که دوی تا مشکل و جوڑی گی چی تا سخوی چی یو مسلمان ملک که اسپومی ولی دیشون طول بنیسی دا کم مسلمان ملک تا چی بایی پسی بزو اگه سعودی عرب دی که اگه بحرین دی که اگه قطر دی که اگه پاکستان دی که اگه افغانستان دی کم ملک دی و اینه سعودی عرب زکر چی مکه و مدینه آلتن دیر پرو به دلیل ای پر او بے بل دلیل خیشتے چلا مکہ مدینہ خاص کے او دیسیم کی دیشی چی پا سعودی عرب کی سپومی نہیں لی دیشی او پا بل ملکی ولی دیشوا تا کم علماء چی دا قول لے چی پا سعودی عرب کی سپومی ولی دیشوا تا طول روجہ دا ناغوی بے دا سعودی عرب نمخ کی روجہ کئی حالانکہ بل ملک کو لی دلی زمان پا دی خبر کی لکھ سو چکے بے او پی ورسے ملک دے مگو دیسے چھو اردن دے زا پا اردن کے سپومی ولی دے شو خب قائدہ دا روجے اگوی روجک اعلانی کو روجن سعودی عرب لانے دے گئے نالت خواہوی داوی چی دا مطالعہ معتبر ندی اس خبر نہ کہ سعودی کی نراخت لی خسومی خوالتا ولی دے شو میں شوق تا پا اردن کی خودوی بیام داوی سر روجن نیسی دے سعودی عرب تا انتظار کئی دی خبر ہے لگو خلقو سوچ کرے بیا پا اخپل خبر ہے کرا ہوں خاتو چی تاسو داوائی چی یو ملکو لی دیشو مسلمان ہم بنیش آل تخواقی ولی دنے بیا تسل سوک دارب تو انتظار کی دویم قول پا دی مسئلہ کی دارے چی دا معتبر دی او شیخ الاسلام بن تیمیر رحمه اللہ او پا حسنی علماء کی شیخ ابن عثیمیر رحمه اللہ دا غم دا قول او دا رائعوہ دا او سلم دلائل لی او زمان خبر زینی سلم دا دوی پا دی خبر مطمئن دی چی اختلاف دا مطالع دا معتبر دی کم ملکونو چی مطالع یو شانی نو دوی بخبر اسپو مئینی و دا غی انتظار با کئی او دا یو ملک دلاز سب بل ملک بین روجن لازم کی جسو پور اسپو مئینی لی دلی پاقی بانی دلائل پا دو قسم دی یو اثری او بل نظری اثری یعنی دلیل قرآن و حدیث اللہوی فمن شہد منکم الشہر فلیصوم چاچی تاسو کس پومی ولی ناغدی روجو نیسی مطلب دا چی چا نیلی دلی ناغدی ننیسی دیزی کی خطاب آغا خلکو دا چی سپومی ولی دا نو آغا خلک بازی روجو لازم کم چاگوی لا ندلی دلی فمن شہد منکم دیسی اللہ نے دیویلی چکل تاسو میاں شولی در سوچ خبر ہے پتاسو کی چی چا میاں شولی پتاسو کی چی چا میاں شولی دا اگر دی روجہ کی او کدا خطاب عام امت تا پا رہا ہے نو اللہ با دیسی ویلے وے اے مسلمانانو چکل میاں شولی دیشو نو تاسو سکتاوی روجہ نیسے دا یو دلیل لی بل دلیل رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی متفقن علیہ حدیث تب صحیح بخاری صحیح مسلم کی سومو لرؤیته و افطرو لرؤیته روجہ با دس پومی دلاسا نہیں سی جس پومی وی نہیں او اختر کوئی بھم دس دلاسا دس پومی دلاسا بل دلیل نظری دا دے او عقلی چی سڑے بکی سی تو انسانا نمانی چی سہر پا آغا علاقی چی کم علاقی مشرق طرف تدی آلتا سہر دا آغا علاقی نمخ کی رخی چی کم مغرب والا دی خیالیم دیکھ کرنے آغوی طرف تا سہر مخ کی رخی چی نو چی آلتا سہر رو خی جی آغوی روجہ سکڑا وینی وکا وینی نیوان او دلتا روجہ ندنی ویشی بیاد نور دوبی دو دا مسئلہ والے بعض ملکونو که نور دوب شوی دا خلق روجہ ما تکڑی دا بعض کلا ندا
او مکه یو نور دی کنه ډیر دی یو دی خو صرف دا چې مطالعه روزانه دی او مطالعه د سپومې د میاشتې اوس چلته اختلاف دی هم هلته م اختلاف راتلیش او کوم الله چې دا ویلی دی چې د سحر نه د ماښام په روژه نیسئ ماښام به ماتوي هماغه الله ویلي چې تاسو کې څوک سپومې ویني نه روژه کې دا یو داسې دلیل دی چې سوچ ته پکې ضرورت دی که سوچ پکې سړی وکړي نو بیا به خبره باندې پوه شي یو بل دلیل حدیث د قریب عبدالله بن عباس رضی الله عنهما په صحیح مسلم کې دی او حاصل د هغې دا دی چې قریب شام ته چې کله لاړ نه هلته یې سپومۍ ولیده په شام کې د جمعې په شپه د روژې سپومۍ کله ولیده جمعې په شپه بیا په عبدالله بن عباس پسې راغی د رمضان په آخري ورځو کې راغی واپس هغه په مدینه کې و نو عبدالله بن عباس یې تپوس وکړ سپومۍ مې کله لیدلې هغه ورته رأیناه لیلة الجمعة موږ خو د جمعې په شپه لیدلې وه عبدالله بن عباس ورته وی موږ خو یې د ابتې په شپه لیدلې وه دا واضحه خبره څنګه ګوره جدا شو هغوی موږ کله لیدلې ده د جمعې په شپه دې موږ کله لیدلې ده ابتې په شپه نو قریب ورته وی الا تکتفي برؤية معاوية معاویه رضی په شام کې ولیده نو خو په تاسو لازم شوه کنه تاسو کې بیا دا خبره سره کوي چې نه موږ خو له دغه په شپه لیدلې هغه ورته نه نه موږ به اوس انتظار کوو سپومۍ ته یا به دېرش پوره کوو خو د هغه په رویت باندې موږ اکتفا نه کوو ولې وي هکذا امرنا رسول الله صلی الله علیه وسلم یا هکذا امرنا دیسی امر منتشه دا واضح دلیل دی بله دا سوچ خبر دا دا پوخا دا ٹیویان دا نو دا موبایل دا نوی دا ڈیش دا نو دا انٹرنیٹ ایسوم نو دا مشران کدی انتظار کی کینی چی تپوسو کئی چی سعودی عرب کی اس پو میلی دے شوی داو کانا نو پسو میاشتو کی باغی سعودی عرب ترہ رسی او بیا با واپس خبر اوڑی در روژه هغه پوره میاشت به پکې تېري هغه په دې انتظار کې چې هلته هغوی لیدلې ده که نه ده لیدلې لاړه ته کله لاړه میاشتې لاړه نو هغوی به څه چل کوو پوخا دقه خبره وه چې سپومۍ ته کینئ کم ولیده چې روژه ده کم ونه لیده د شعبان میاشت دېرش به پوره کړو بیا دغه شان د اختر مسله ده دویم قول په دې کې دا دی دریم قول دا خود وشو کنه دریم دا دی او نن سبا غالبا عمل په دې باندې کی چې خلق به د خپل بادشاه د خپل مشر تابعداري کوي او په هغې باندې دا دی چې رسول وسلم وایي په امام ترمذي روایت راوړی الصوم یوم تصومون والفطر یوم تفطرون والاضحى یوم تضحون اختر ورځ هغه دی چې خلک یې اختر کوي روژه هغه دی چې خلک یې روژه کوي قربانی ورځ هغه دی چې خلک قربانی کوي نو باچا امر د قاعده فقهیه ده او د شریعت نه واضحه مسله ده کوم وروڼه چې خصوصا طلاب علم ده هغو ته به دې پته وي چې د حاکم او د باچا خبره اختلاف ختموي چې کله باچا وایي هسې به کوي نو بیا پکې څوک نشي ویلی چې زه به داسې کوم بیا به هغه شان کوي او په دې باندې غالبا نن سبا عمل هم په دې روان دی خو اهم خبره دلته یاده ساتي اهم خبره چې ستا په ملک کې کومه طریقه د عامو مسلمانانو ده نو د عمل کوه اختلافات مه جوړو کوم علما چې دا م وایي چې د ټولو سپومۍ لیده یو دي او کوم چې وایي نه ټول هغه یو نه دي په دې ځای کې د هغوی اتفاق دی چې دا خو هله موږ خبره کوو چې یو مسله حکم بیانوو خو چې کله په یو ملک یو طریقه کیږي او ټولو مسلمانانو به اتفاق دی نو ته به د هغوی سره اختلاف نه پیدا کړي لکه اوس موږ مثال کې لاړو افغانستان ته افغانستان کې پوخانه دا طریقه را روانه چې د هغوی روژه وخته له چا سره دي سعودي عرب سره دي او ستا رایې دا ده او په دې مطمئني چې مطالعه د
ده معتبر دي اختلاف ده مطالع ده معتبر دي مزدلت بدا قسينك ده غوي سر بروجك وده غوي سر با اخترك ده جي رسول سمو جي خلق اخترك تبا اخترك جي خلق روجك تبا روجك يا يو كستر باكستان التا غوي من خبل سبومينو من ديت انتظار نكو جي سعودي عرب سوي او ديس نور ملكونه دي نقلت بداق سبانك وتبدي مطمئني چې اختلاف د مطالعه او دا معتبر نه دی مچ یو ملک کس په مول دي شو ټول روزه شو ته بدی مطمئني سیده مطمئن په خو الته بدا خبره ها نه وکي سنا شنا حالات دي یو کور کې دنا دوه اختر دوه درې اختر به کوم شي وي او دي علماء له پکار ده دي دعات له پکار چې عوام په کشمکش کې نه چې مسله وته نه ګرانه سیدہ اے مبتی سیب اے شیخ سیب اے مولی سیب چیستا پا دی خبر مطمئنی خودلتا دا خبر دا زن سرکی دی زکی چی دا عام مسلمانانو طریقہ دا غانا دا دا عام مسلمانانو طریقہ دا تشویش پیدا شی پا عوامو کی خیال دیکنے دوی زمانگا روجہ دا اغوی زمانگا روجہ ندا دوی زمانگا اختر ہے زمانگا اختر نے تشویش پیدا شی پا ہر سکی اختلاف پیدا شی نو دا اهم خبر یاد ساتی چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کوئی وی روجہ آغا ورز دی چی خلقی روجہ کئی بوزہ پا آغا ورز دی چی خلقی بوزہ کئی او اختر پا ورز دی چی خلقی اختر کئی قربانی آغا ورز دی چی خلقی قربانی کئی لیکن یہ مسئلہ با ذکر کو او نوری با سبات پریدو دا دیر واقع کی دنی مساپر و ملگرو سر چی دی پا یو ملک کی او بے سپرو کی در روجی پا منز کی لارشی بل ملکت یا خپل ملکت لارشی یا خپل ملک نا لارشی بلت نو دے بس کئی نو دا خبر یاد ساتی رسول صلی اللہ علیہ وسلم چی خلق روجی استا با روجی تا خلق اختر استا با اختری یو سڑے پا سعودی عرب کی دے او سعودی عرب والا سپومی ولی دا دے اتوار پا رز اعلانو شو روجی دا اتوار رز روجی دا پاکستان کی اعلان ہوشی چی دے پیر پرز روجہ دا یو رز فرق رہا ہے دے پا منز کی لار چرتا پاکستان تا سعودی عرب دیر شروع زی پورا کڑی منگ بوجی دے اتوار پا رز دیر شروع زی پورا شوی او دے روجیم دیر شوی پاکستان والا یو روجہ بلا میسی چی دا گوی دیر پورا دے سوی شوی یو دشمہ دیو سلم روجی نیسی دیو دانی زمان اختر دی حوثان لیوازی اختر کڑے و نیوی کپڑے چولی و کہتا جی برج مبارک شو دانی چلی گی مسلمانوں پر منز کی بدا قصی نہ پیدا کی خدیسیم کی دیش دیو پا پاکستان کی راغ چر تا سعودی تا اختر و رز رالا او دا اتیشتم روجی دا دسو روجی و نیوی اتیش سعودی عرب والا روجی ونیوی یو کم دیرش سبا لاختر دے خود دخوا تیش روجی ونیوی سبا اختر کا سبا سکا اختر کا او بیا یو روجی ونیسا خود اختر پا روز بروجی ننیسی ولی ذکر چی دا عربی میاش دے یو کم دیرش شنا کمی یا دا عربی میاش دے یو کم دیرش شنا نکمی چیم دے تو چی بستا روجی وشوینا اگر نکی وہ دی مسئلہ پوش ہوئے گا نا دا مسئلہ اکثر دی ملگرو ترازی پا دی روجہ کی یا کلی تلارشی یا پا روجہ کی چلے دی کلی نا ریش دا آیت پا پورا کو نوری مسئلہ با انشاءاللہ بے سبا بیان کو ومن کان مریض او سوک چی بیمار او علا سفر یا ای پا سفر فعدت من ایام اخر نو پا دباندی شمارل دی دا نورو رزو یعنی قضا برا اوڑی دا مسئلہ مخی تیرے شو یرید اللہ بکم اليسر غاری اللہ پتا سو سانی ولا یرید بکم العسر او نو غاری پتا سو گرانی ولی تکمل العدہ او دا دید پار جتا سو شمار پورا گئی دید پار سانتی رہتا جوڑے چی در وجود اشمار تا سو پاسانی سرسکی
وَلِتُكَبِّرُ اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ او دا دی دا پارا چی لوی وای دا اللہ پا آغا طریقہ چی خولی دا تاسو تا یا دا دی دین دلاس او دی ہدایت دلاس وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ او دا دی دا پارا چی تاسو شکر دا کئی سبب انشاءاللہ دا دیر دا تلان کو چی کل روجی آخرنی شپی یا نور ڈوب شی اخرنی ورځ یو نور ډوب شي نو دا غینه بعد مسنو طریقه تکبیر ویلی اختر مانځ پوری دغه مسله ان شاء الله سبب بیان کو الله سبحانه وتعالى موږ پوه کې په قران او حديث باندې سبب ان شاء الله د یو سل شپږ اتیا نمبر ایتنه شروع کو هدا والله اعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين چې سره تاسو پوښتنه کولای شئ.